شعر دی چې د پیراک په اور د وسومه جانانه ګلونه راوړه او زه به ډېر شمه خوشحاله په ما ګرانه ګلونه راوړه. مشرانو دا فیصله کړي په جرګه کې ځوانه ټوپک به نه راوړي ځوانه ګلونه راوړه او زه به ډېر شمه خوشحاله په ما ګرانه ګلونه راوړه. او زه سوله او اتفاق په لیکمه وطن شینواري افغانه ګلونه راوړه او زه به ډېر شمه خوشحاله جانانه ګلونه راوړه او د فراق په اور د وسم په ما ګرانه ګلونه راوړه. زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای او بیا به افغانستان چا څه پیژاندی افتیانار نه وای فکرونه نه وای او زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای او ما به هره ورځ جانان لا تشی ما به هره ورځ جانان لا تشی وړی چې سپرلی نه وای او ګلونه نه وای او زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای او مرګرو زبالتا ډیر خپه چې مرګرو زبالتا ډیر خپه وای چې غمونه وای او جامونه نه وای او زبا شاعر نه وای چې جنگونه نه وای. مرګرو زبالتا ډیر خپه وای چې غمونه وای او جامونه نه وای او زبا شاعر نه وای چې جنگونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای. او ناسیه ما بم ستا غوندي مزې کولای ناسیه ما بم ستا غوندي مزې کولای چې په زړه مه بېشماره داغونه نه وای او زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای. خیر او زه به یې پخوا په میالي صاحب کې تړله زه به یې پخوا په میالي صاحب کې تړله وای چې ښکلي نه وای او دیدنونه نه وای او زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای. او زه به پخوا په میالي صاحب کې تړله وای چې ښکلي نه وای او دیدنونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای. او د غم په ځای به ما وطن د خوشحالۍ سندرې وي چې مړه نه وای او ورانم کورونه نه وای او زمونږ په وینو سره چې دیوالونه نه وای او زه به شاعر نه وای چې جنګونه نه وای. خدای په امان.